دغه تورو سترګو داسې رنځور کړی وما ترېنه بغیر به مې ملګرو ګزاره نه کېده. یو آدمزاد و چې زما په زړه یې راج کولو. خوب به مې نه و، بستره به جهنم شوه راته. هره شیبه به لیونۍ ډکه د غم شوه راته. لکه پاگل به غږېدم له خپله ځان سره. هر وخت ډوب به د خیالونو په دنیا کې ومه. د څوارلسمې په سپوږمۍ پورې خندا به مې کړه. د څوارلسمې په سپوږمۍ پورې خندا به مې کړه. ذکر د حسن او جمال چې د جانان به کېدو. بس خو له شونډو مې علمه مسکیتوب تلی و. لکه اول مې وویل سترګو نه مې خوب تلی و. تنې تنها به ګرځېدمه لیونی لیونی. لکه ماشوم بچی په سر مې بادولې خاورې. لکه په ګل باندې نری نری شبنم وریږي. لکه په ګل باندې نری نری شبنم وریږي چې برایات شو خماري او خماري به شومه. یوه ورځ داسې وه چې مخې ته جانان مې راغلو. بهار د زړه په ژوبل شوي ګلستان مې راغلو. هیبت یې داسې و چې پښې مې رپېدلې دواړه. په ساړه ژمي کې وجود خوله خوله و زما. په ساړه ژمي کې وجود خوله خوله و زما. په اشارو مې په ټیټ سر ورته سلام وکړلو. د بېوسۍ مې دغه حال و خوله مې بنده شوله. هغه ته عرض په ډېره دب لکه د خوار مې وکړو. د خپلې مینې لیونۍ ورته اظهار مې وکړو. هغه د حسن په نشه کې مستانه مستانه. سترګې یې سرې شوې را کتل یې په غوسه او غوسه. مطلب یې دا و چرته زه او چرته ته کمینا. هغه د حسن په نشه کې مستانه مستانه. سترګې سرې شوې را کتل یې په غوسه غوسه. مطلب یې دا و چرته زه او چرته ته کمینا. زما یې ماته کړله ټوله حوصله حوصله. په تنهایي کې مې خالق ته په سلګو وژړل. د زړه له درده مې په دواړو سترګو سرو وژړل. په تنهایي کې مې خالق ته په سلګو وژړل. د زړه له درده مې په دواړو سترګو سرو وژړل. رحمان رحیم راته د خپلې مینې رنګ وښودو. ما چې یې مینه د احساس په سترګو ولیدله داسې عجبه کیفیت و چې حیران یې کړمه. ما ته یې هیله د ژوند راکړله او ځوان یې کړمه. د خوږې مور مینه منمه حقیقي مینه ده. د خوږې مور مینه منمه حقیقي مینه ده. پاکه د پاکه بې له شکه د زړګي مینه ده. خو د ده مینه له اویاوو میندو زیاته مینه. هغه بخښونکی دی که ما لویه ګناه کړې ده. ما ورسره که په قدم قدم جفا کړې ده. له ما سره یې په قدم قدم وفا کړې ده. مینه د خدای د رسول ښه ده. مینه د خدای د رسول ښه ده. دا نورې مینې بې وفا تیرې بشینه.